په سواد منګوره بایپاس د بریانی بریک په نوم د یو فوډ پاینټ ابتتاح د تیر وخت ضلعي کونسلر حبیب الله خان د سواد بورډ کنټرولر عمر حسین او ملک شمشیر علی په لاس وشوه. د بریانی بریک د ابتتاح په ډیره خوندوره غونډه کې د سیمې سیاسي سماجی او عام اولس په ګڼه شمیره ګډون وکړو او په ډیر ښکلي کاروبار شروع کولو یې د بریانی بریک مالک سلمان لا مبارکي ورکړه. د بریانی بریک مالک په خپلو خبرو کې وویل چې داسې بریانی پوینټ په سوات کې په اول پیر کال شروع کړی، دغه رنګ بدلته کې شامی کباب هم ملاویږي. په خپلو خبرو کې د غونډې مشرانو وویل چې د نوي سوچ او نوي کاروبار سره سیمه مخ په وړاندې ځي. دوی وویل چې یقینا چې بریانی بریک په خپل معیار نه پرېږدي او په فوډ پوینټس کې به ځان لا ځانګړی مقام جوړوي. دوی وویل بریانی بریک یو هوټل دی چې هغې موږ افتتاح وکړه. د هغې کم زمنګ مشران کم ملګری چې دي، احسان خان دی، سلمان خان دی، داغو ته زه مبارکباد ورکوم چې دا هوټل دی کولاو کو موږ یو ترابللو. الله تعالی دې په څه مقصد چې دا کړی دا ډېر یو حلال او یو ډېر ښکلی پروګرام دی چې الله تعالی د یو انسان خدمت دی. دا نو کدی ان شاء الله زموږ ته هم یو ریکوست دی چې زه زمونږ کې به یو سړی خبره کول نه غوي لږ ګټه تل ګټه او همیشه ګټه. زموږ دې ته هم ریکوست دی چې ان شاء الله چې تاسو دا اول شروع ده، الله تعالی دې پکې تاسو کامیاب کی. ته ټول نه اول خو زه د دې هوټل چې کوم احسان صاحب دی د هغه ملګری دي هغې ته مبارکي ورکوم، سلمان او د هغې ملګرو ته مبارکي ورکوم چې دلته یو ښه انیشیټیو واغستو، یو داسې پروډکټ یې راوړو چې هغه آلریډي دلته موجود نه و. په دې سواد کې ښې ښې هوټلې کولاو شوې دي او د چې کوم ویژن سره او کم سوچ سره دا خپل پروډکټ لانچ کړل، زما خیال دی چې دا به ان شاء الله د سواد د فوډ په تاریخ کې پخوا کو ستاسو خیالو نو خلک به ډېر لري لري تو د دې ښه خوراکونو لپاره. اوس الحمدلله هر څه دلته کې اویلیبل دي او دې چې کوم کوشش وکړو نو زما خیال دی چې دا په هغې کې یو بله اضافه ده. بریانی بریک په ابتدا باندې زه احسان خان ته، سلمان خان ته، د هغې چې څومره نور ملګري دي، دلته چې څومره خلک راغلي دي، د هغې د طرفه موږ دیو له مبارکباد ورکو چې دیو سواد ته د بریانی بریک په شکل کې یو فوډ راوړ او ورسره شامی کباب راوړ. نو زه دا هیله لرم چې دیو به دا خپل کم کوالټي دا به دیو برقرار ساتي، ځکه چې په دنیا کې دوه درې بریانیانې مشهورې دي. یو انډیا حیدرآبادی بریانی ده، یو زمونږ پاکستان کراچی بریانی ده. زه امید لرم چې دا سواد بریانی چې دا به هم په ورلد کې داسې مشهوري کې چې څومره ټورسټ راځي، څومره خلک راځي. نو زه دا ریکویسټ کوم چې تاسو خپل کوالټي دومره مینټین وساتئ چې خلک وایي چې په سواد کې هم یو بریانی شته. او چونکې دا یو فوډ سټریټ دی، په دې کې هر قسمه خوراکونه دي. خو زه امید لرم چې دوی به دا خپل بریانی بریک چې کوم دی دا به دوی ډیر بهترین سادي. کوم چې میلمانه راغلي دي ټول تازه د زړه ده زړه نه ورته ښه راغلاست وایم او ټولو ته موږ ډېر خوشحاله یو چې تاسو زموږ دعوت قبول کړو او خصوصا زموږ چې کوم مشران راغلي دي غلی زړه ټولو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو زموږ دعوت قبول کړی دی او دا ستاسو په ما ډېر غټ احسان دی چې تاسو زموږ دې ځای ته راغی او زموږ دعوت هم قبول کړو. نوید اختر، سپینسر نیوز، مټا، سوات.